شاه منصف داسې وکړه چې اتوار ورځ ده دې ملګرو ته یې څو شعرونه ووایه خامخا داسې ده چې ډېر ټیم تېري شوی دی دا شعر به دې وچېږي که نه به دې وچېږي یو څو شعرونه ورته ووایه که منه شعر شاعري خو مو ډېر وخت وسله چې لکه داسې ده چې ویډیو به مو زما چې دغه پیلی چې جوړېږي لکه بله ویډیو داسې ده چې نه داسې ده تا فرمایش چې څومره د ما فیر ملګري دي تا به داسې نه ولاړ ملګري هغه دپاره بیا ووایو صحیح دی ورتي کور په لوري تلو د ماښام ووایي نه وایي خو داسې مدام ووایي کور په لوري تلو د ماښام ووایي نه وایي خو داسې مدام ووایي زار مې کړې ریبار خوږو خبرونه زار مې کړې ریبار زار مې کړی بار خوږو خبرونه ما ته یې د ښکلي پیغام ووایي او خدای ګو که زه هلته په ځان پوه شمه یار چې په محفل مو سلام ووایي خدای ګو که زه هلته په ځان پوه شمه یار چې په محفل مو سلام ووایي او وایي شګیوال منصفه زم درنه څه په خندا غلي ګلفام ووایي وایي شګیوال منصفه زم درنه وایي شګیوال منصفه زم درنه څه په خندا غلي ګلفام ووایي یو بل شعر ده چې سړي ژوند چې سزاوار شي بېمزې شي قدرتي چې څوک بېیار شي بېمزې شي سړي ژوند چې سزاوار شي بېمزې شي قدرتي چې څوک بېیار شي بېمزې شي او درد او غم ته په سینه باندې وردرومي جوړ چې ستا سترګو بیمار شي بېمزې شي درد او غم ته په سینه باندې وردرومي جوړ چې ستا سترګو بیمار شي بېمزې شي او ډېر دیدار د محبوب مه کوه کمکله هر څه کله چې بېسیار شي بېمزې شي ډېر دیدار د محبوب مه کوه کمکله هر څه کله چې بېسیار شي بېمزې شي او انتظار د ستا وصال دپاره ښه وي و چې کله ستا دیدار شي بېمزې شي انتظار د ستا وصال دپاره ښه وي و چې کله ستا دیدار شي او تر منزل چې انتظار وي داسې کېږي بې نیټې چې انتظار شي بېمزې شي داسې کېږي او بې نیټې چې انتظار شي بېمزې شي او ستا منصف د ستا د غم سره ګزران کړي ستا منصف د ستا له غم سره ګزران کړي چې له غمه دې وزګار شي بېمزې شي او یو بل د داسې دي چې لکه ورتي چې عرب عجم او زه حرم پېژنم نه یم بدبخته خپل صنم پېژنم عرب جم او زه حرم پېژنم نه یم بدبخته خپل صنم پېژنم او د سلو یار یم تجربه مې وشوه سړی اوس په قدم پېژنم د سلو یار یم تجربه مې وشوه سړی اوس په قدم پېژنم خو مجبوري ده پکې هېڅ نه وایم کنې یتیم د سترګو نم پېژنم او چې ظاهرین یې کړه پرې خپله خدایي هغه هوا هغه ادم پېژنم او دغه به وي د خپل اعمال سلسله منصفه وي به خپل اعمال سلسله هر مصیبت او هر یو غم پېژنم اوس داسې ده چې دا دی راغلی دی مادیرې ته سبا عمل لکه چکر یې ولګاو اوس که تاسې خوښه یې تاسې په هغه باندې نور اعظم صاحب څو شعرونه ووایي یو دوه غزل به څو شعرونه به ووایي هغه نه بعد به بیا غزل ووایي داسې که تاسې خوښه یې دا بیا ووایي نور اعظم صاحب فرمایش ده ما سره خو نور دي کړي چې پاتې شوي چې کابل دا پاکه څو شعرونه بیا وایي چې کابل د پاکې یارانې کابل د پاکې یارانې به نه شي ته نه سړی ته سړی ته نه سړی به نه شي کابل د پاکې یارانې به نه شي ته نه سړی ته سړی به نه شي او جانانه دغسې به خدای ونه کړي جانانه دغسې به خدای ونه کړي زما په شان یې لیونی به نه شي
او جنانه دغسې به خدای ونه کړي زما په شانې لیونۍ به نه شي او اوس راتلی شي خو رادرومې نه ته اوس خو راتلی شي خو رادرومې نه ته بیا به رادرومې خو راتلی به نه شي پوه شوې اوس خو راتلی شي خو رادرومې نه ته بیا به رادرومې خو راتلی به نه شي تی چې دم په دم یې اور کې سوځولی دم په دم یې اور کې سوځولی دم په دم یې اور کې سوځولی و داسې بې وفا ته مې زړه سلی و دم په دم یې اور کې سوځولی و داسې بې وفا ته مې زړه سلی و او ګران راته ژوندون شو ولې لاړلی ګران راته ژوندون شو ولې لاړلې ګران راته ژوندون شو ولې لاړلی تا سره ژوندون زما تړلی و زبردست تا سره ژوندون زما تړلی ګران راته ژوندون شو ولې لاړلی تا سره ژوندون زما تړلی و او خامخا خو هېڅوک غرور نه کوي خامخا خو هېڅوک خامخا خو هېڅوک غرور نه کوي ځکه کبرجان و چې ډېر ښکلی و ځکه کبرجان و چې ډېر ښکلی و بیا ووایه خامخا خو هېڅوک غرور نه کوي ځکه کبرجان و چې ډېر ښکلی و او ولې یې ظلمونه دم په دم کول ولې ظلمونه دم په دم کول ولې یې ظلمونه دم په دم کول ولې لا اول نه څه بخښلی و ولې زه اول نه څه بخښلی و زبردست او ټول عمر یې غم نه چې خلاص نه شوم ټول عمر یې غم نه چې خلاص نه شوم ژوند کې مې دا یو ځلې لیدلی و او دغسې یو وخت و چې میین وم دغسې یو وخت و چې میین وم دغسې یو وخت و چې میین وم دا ګریوان در پسې بڅېرلی و زبردست دا ګریوان در پسې بڅېرلی و دغسې یو وخت و چې میین وم دا ګریوان در پسې مې څېرلی و او ګرام و چې تېر وخت مې ورپه یاد کړلو ګرام و چې تېر وخت مې ورپه یاد کړلو ښه سړی خو نه و دا چې غلی و ګرام و چې تېر وخت مې ورپه یاد کړلو ښه سړی خو نه و چې دا غلی و دا چې غلی و او تی چې اخري شعر ده چې مقطع چې چا باندې میین چې و اعظم مروت چا باندې میین چې و اعظم مروت هغه خو بې حده نازولی و چا باندې میین و چې اعظم مروت هغه خو بې حده چا باندې میین چې و اعظم مروت هغه خو بې حده نازولی او دم په دم یې اور کې سوځولی